زمون د نبی سو یاران دي. سلور زمون د نبی نوم څه دی؟ محمد. محمد څوک دی؟ الله رسول. قرآن مجید کې د ټولو نه زیات د کوم پیغمبر راغلی دی؟ موسی علیه السلام. چا پیدا کړی؟ الله پیدا کړی. ته د الله سي؟ د الله بنده. دین دې څه دی؟ اسلام. رب دې څوک دی؟ الله. قرآن مجید کې څو سجدې دي؟ قرآن مجید کی سو سورتونه دی؟ 114. قرآن مجید کی سو منزل دی؟ قرآن مجید کی اٹھول نا وڑو کی سورت کم یو دی؟ سورت کوتل. قرآن مجید کی ٹھول نا غٹ سورت کم یو دی؟ سورت بکلا. حمد ستوائی؟ حمد ستوائی؟ اللہ تعریف توائی. دنیا تا سمرا پیغمبران را لگلی شوی دی؟ الله تعالی انسانان څه پیدا کړی دي؟ عبادت لا. زموږ د نبی څو یاران دي؟ زموږ د نبی د یارانو څه نومونه دي؟ ابوبکر، عثمان، علي، عمر. د آسماني کتابونو نومونه ووایه. انجیل، تورات، زبور، قرآن مجید. د باتروم دعا ووایه. اللهم انی اعوذ بک من الخبز والخبائث. دروټه دا وایا. بسم الله وعلى بركات الله. دا د کېدو دا وایا. بسم الله موت وایا. دا په یو سکل دا وایا. اللهم بارك لنا في بارکنا منه. دا شیشې دا وایا. اللهم انت خشنتا فلكي د چرګ د اذان دعا ووایا. اللهم انا اسألك. د سپوږمۍ دعا ووایا. د سپوږمۍ دعا ووایا. اعوذ بالله من شر هذا. د چې څوک په خندا وویني د مصیبت په وخت پسې وي. د مصیبت په وخت لله و انا الیه راجعون. ماشاءالله.